السلام علیکم ملګرو. ملګرو پرون مو په سلیکشن پات شو د عکس په منیو کې پکچر په منیو کې زه به اوس یو عکس راواخلم. مثلا دا عکس ما راواخیسته، په دې ځای کې سلیکشن پات شو، دا سلیکشن پین دا مو نه ویلي، نو راځو چې د دې سر نه یې پوره کړو. سلیکشن پین دلته اوس که چېرته موږ ډېر عکسونه شیان میان راخیستي وي او یو نه بل نه لاندې وي، لکه زه اوس یو بل شیپ راواخلم، دلته یو بل شیپ مې راواخیستو، دا نه دې نه لاندې راغی، دې نه سینډ بیکګراونډ ته یې کړم. اوس تا نه غواړي ورک چې دا نسې ښورولې، کله کله دا ډېر زیات په کار کېږي، نو لاړ سه دې سلیکشن ته ورسه، سلیکشن کې بېرته را پیدا کولی شي، بیا هماغه انتخاب ګوره. زه دا انتخاب کړمه، اوس هغه خپله سرته راځي، هغه زه غټولی یم سم او وړکی کولی یم سم، لاندې د دې نه کار کېږي بغیر له دې نه چې معلوم شي، او بېرته دې کې ورکولی یم شي، ګوره دې کې ښکاري به نه. او دا هیډ ان آل ټول ورکه، شو آل ټول یې وښیه، او دې کې دا سلیکشن پین شو. دویم بیا الاینمنټ ابجکټس، دا ټول دلته اوس مطلب دغه یو شیپ به زه راواخلم، جوړ به یې کړم، یو څو شیپونه به راواخلم یا به یو څو عکسونه راواخلم. لکه دا ټوله د عکس منیو ده، نو زه به یو دوه دانې عکسونه نور راواخلم، مثلا یو ده او یو ده، دا دواړه عکسونه مې راواخیستل. دا چې داسې بدله کړي بیا عکس خپل ځای ته رسېږي، که نه همداسې په دې کې ایډیټینګ نه کېږي. په بل درس کې مې درته ویلي وه، ښودلې مې وه. ځکه اوس ګوره دا هم زه طرف ته کړم، ټول عکسونه به راوړي، دا ټول زه کوچني کړم. اوس راځو دلته الاین کې. الاین دا عمودي شکل ده او دا افقي شکل ده. دا عمودي شکل د هغه پورتنی افقي شکل ده. مثلا که چېرته اوس موږ دا درې عکسونه دي په یو طرف ته منظم دې طرف ته وي، نو ټول سیده الاینمنټ یې راولي، پورته ډیزاین کې راولي. زه اوس ګوره الاین لیفت طرف ته ټول سره برابر کړي، الاین دې طرف ته دا ټول عکسونه درته راولي په عمودي شکل باندې. او که چېرته الاین سنټر ټول به په مابین باندې دلته راولي. که اوس دا عکسونه داسې سم سره په ترتیب کېښودل شي، نو دا یې خپله درته معلوموي، ځکه دا عکسونه ما سره لږ غټ دي، نو دا به یې ټول درته الاین کړي. دا یو عمودي شکل او دا یو افقي شکل. مثلا که اوس دا عمودي شکل، مثلا که عکسونه اوس دا رقم ته وي، په دې طرف باندې جوړي، نو عکسونه ډیزاین به دا یې په پورته چپ طرف ته برابر راولي او ښي طرف ته به یې همداسې برابر راولي. عکسونه به یې ټول دا سرونه به یې ټاپ کې راولي، لکه درې واړه به انتخاب وي. باید ګوره لومړی به باید انتخاب وي، هر یو بیل انتخاب کړه. زم الاینمنټ کې ګوره دا افقي شکل باندې جوړې شوي دي، ما ټول به سره په یو برابر باندې راولي. الاین لیفت ګوره دې طرف ته سیده یې راوستل. الاین سنټر برابر مابینځ باندې راوستل. خو که چېرته دا په ټول برابر سیده باندې ولاړ، لکه مخکې څه رقم ته وه، زه اوس دا بېرته یو داسې سم سره سموم او دروم. مثلا دا شو، دا زه راخلم دلته دروم، سره دا م راخلم دلته. زه درې واړه سلیکټ کړم، درې واړه مې سلیکټ کړل. نو دلته الاین کې ګوره دا یې ټاپ پورتنی حصه څومره برابره کړه، سیده یې جوړه کړله، او میډل مابینځ کې ټول راوستل، ټول یې په مابینځ کې جوړ کړل. او الاینټ بټن په مابین برابر کې لاندې اخري حصې ته کته یې وځي، ګوره ټولې لاندنۍ حصې سم برابر کړله. دا یې الاینمنټ درسو. او ډسکرایب لاینز دا هم همدغه کار کوي. که چېرته اوس یو عکس دا په الاینمنټ کې ول، په عمودي شکل کې ول، نو دا به کاروي په افقي شکل کې، دا عمودي شکل کې او په افقي شکل کې بیا دا کارول کېږي. دا یې خپله درته برابروي، ټولې په سیټ درته برابروي. همدغه کار کوي دواړه. او دویم بل دلته دا الاین ټو پیج، الاین دا درې بیا څه کار کوي. الاین ټو مرجنس، اوس ګوره مثلا موږ دا یو دانې انتخاب کړی ده، دا درې واړه مې انتخاب کړي، خپله موږ انتخاب کړي دي. الاین ټو سلیکټ سبجیکټ، خپله خوښه باندې ټول ارزي ورته اړوي. که چېرته مرجنس سره یې، مرجنس که چېرته دلته یو درې خطونه یې له هغو خطونو سره برابر راسي، زه دا یې ورې یوز کړم.
دلته اوس که چېرته مثلا دې سره برابر راولې له دې سره، نو دا به خپله له دې سره ټول په برابر دلته چې کوم خط الاین ټو مرجنس یا مرجنس دلته موږ اوس یوه لیکنه لیکو. زما که اوس دلته زه لیکنه وکړم دا لاندې پیج ته بل پیج خلاصېږي. دلته اوس زه لیکنه وکړم دا مرجن تر دې ژي پورې راسي، تر دې ژي پورې دومره مرجنس جوړېږي. نو دا عکسونه لکه که چېرته اوس ملته مرجنس سلیکټ وي نو بیا دا عکسونه له مرجنس سره برابروي. ګوره مرجنس بیا چې ته لیفت طرف ته وایې نو لیفت طرف ته مرجنس باید جوړېږي، او که چېرته پورته رایټ طرف ته چپ طرف ته دې طرف مرجنس سره به جوړېږي. او الاین ټو پیج، الاین ټو پیج یې له پیج سره برابروي. لکه چېرته اوس ګوره الاین ټو پیج ما انتخاب کړو دا به لیفت طرف ته به دې سره پیج سره برابر راولي. که چېرته ټاپ وایم مابینس یې راولم دا به په مابینس کې جوړ کړي خو پیج سره مخامخ چې کوم دې طرف دې پیج سره مخامخ کړي. او الاین ټو مرجنس خو مو ویلې الاین ټو سلیکټ ابجیکټس خپله خوښه باندې چې کوم طرف دی دې طرف ته خو مخکې ویل چې دې سره جوړېږي. او یوز الاینمنټ ګریډ لاین، یوز الاینمنټ او یوز الاینمنټ ګریډ لاینز دا څه کار کوي؟ دا ګریډ لاینز اوس ګوره دا یعنې شین خط مخکې نه ما ټاکلی دا شین خط چې راولي. کله چې ته غواړې عکسونه سره برابر کړې نو په دې طرف دې طریقه سره یې برابر کړي. ګوره دا له دې سره برابر شو، خپله دلته شین خط درته راځي چې دا عکس له دې سره جوړ شو. دا یې ګریډ لاین د دې لپاره. او بل دا ویو ګریډ لاینز دا ټوله صفحه باندې داسې درته ګریډ لاین کي ټوله صفحه کې به خانې خانې راشي. دا هم ډېر په کار کېږي. لکه اوس مثلا ما دا عکس جوړ کړ بل عکس یې راواخېسته دا هم په همدې سره برابر کړه، ځکه تا ته باید د معلومات کې حسابه په همدې خطونه نو په دې خطو په ناپ به یې همداسې کېږي. دا هم کله کله ډېر زیات په کار کېږي. او بل ګریډ سیټینګ، ګریډ سیټینګ دی دلته سره سمولی شي همدا ګریډ لاین. ګوره زه اوس دلته سنیپ object to other objects دلته اوس زه کم کړم، دا زه لږ سره کم کړم. ګوره هغه سره ګډوډ او آزاد شو. دلته بیا سره تاسو سیټینګ کولی شئ دې. او که چېرته بېرته ختم کړې غواړئ ګریډ لاینز نو دا ووایئ دا به ختم شي، بېرته به لرې شي. او بل دا کراپ، کراپ څه کار کوي؟ مثلا دا عکس ته زه اوس دا کراپ ته راواخلم، کراپ به ووایم دا عکس دومره غټ ده دا به زه دومره کم. ګوره یوازې دا خط بیا پاتې شي، دا یې کوچنی کړه. زه دا هم کراپ کړم، کراپ مې ونه وایه خو دا اوس ګوره کراپ شو. دا به هم زه کراپ کړم. دا درې وړه کراپ کړل. ګوره دا مولې داسې په همدې رقم ته کراپ کېږي. یو عکس ده مثلا دا تذکرو ته چې جوړېږي یو غټ عکس واخلې هغه راواخلې دې پرې کم کړي نو دا په کروپ باندې یو عکس یو طرف نه راکمول بل طرف نه یې راکموي چې کوم طرف نه یې غواړې راکم یې کړي. ګوره له دې طرف نه یې هم راکمولی چې عکس غواړې دې طرف نه یې کم کړي، غواړې ټاپ پورته طرف نه یې راکم کړي، دې طرف نه کمول غواړې عکس څومره چې راکونجوي او دې کونجونو نه غواړې ورلنډ کړي چې دا ټول د کراپ طریقه ده. بیا چې کوم عکس ته غواړې جوړ یې کړي په دا رقم ته یې ډیزاین. ګوره تنه هماغه عکس راپاتې شو، نور خطونه متونه ټول لږ ورک شول. او کراپ ټو شوپ غواړې دا کراپ دې شکل ته بدل شي، څه رقم ته شکل باندې غواړې ګوره په دې شکل باندې جوړ شو، شکل ته تبدیلېږي. څه رقم شکل چې دلته غواړې هغه عکس به دې کراپ شي خو په همغه شکل باندې به جوړ شي. لکه اوس ګوره زړه ته همغه رقم شکل یې جوړ. او انسپیکټ او د دې سایز د څومره غواړې سکوایر یې څومره یي، پورټریټ یې څومره یي، دا ټول د همدې سایز د بیرته د عکس غواړي. او پایل بیرته دا عکس غواړي چې بیرته سره سم کې څومره غټ کې څومره عکس و په دې کې ډیزاین راولي. بیرته دا یې د دې هم بیرته فټ کولو د دې عکس جوړولو همداسې کولی شي. نور دا دل څومره تر لرې کې بیرته سره فټ را فټ کې نور فرق پکې راولي، همغه کې ډیزاین راوست بیرته راس په دې کې بیا فرق وګوره. او هایټس دا عکس غټول څومره پورته کې څومره کوچنی کې او داسې یو عمودي شکل افقي شکل باندې عکس پروت وي هغه څومره غټ کې کم یې کې
دغه ټولې طریقې سولې چې کوم مې درته ویلې. او دویم اوس خو دا د عکس مینه ټوله ختمه سوله، بل به په انزرت کې سبا به انشاءالله. او دا خو دا به مو وایي آنلاین پیکچرونه راخلي، کوم د فیسبوک نه غواړي، ویب سایټ نه غواړي. زه به اوس ما سره تیار انټرنیټ شته، زه به وای فای وصل کړم او تاسو غواړم ویډیو ډېره غټه شي بیا ډېر خلک یې نه ګوري. او اوس ګوره آنلاین پیکچرز دلته یو ویب سایټ درته راځي، کوم رقم ته عکس غواړي. مثلا زه دلته ولیکم فلاورز، دلته به اوس ماته ډېر عکسونه راسي. ډایرکټ کوم عکس غواړي ته راواخلي همدې کې کارولی شي. دا هم د عکس مینیو ده. ګوره دلته دومره ګلانو عکسونه راغلي. اوس که ته غواړې هر یو ګل وکاروې نو کلیک پرې وکړه، دا به تاسو په ډیزاین کې درته راځي. بیرته په بیکګراونډ کې هم کارولی شي، په بل څه کې کارولی شي. کوم ځای کې چې وکارو هملته به دا عکس راشي. ګوره دا عکس دلته راغی تیار له انټرنیټ ډاونلوډ شي. څه رقم ته عکس یې ماته یې ولیکه، دا به درته عکس راواخلي او جوړ یې کړي. بیا یې کروپ کې الاینمنټ ورته ورکوي، هر څه چې ورکوي، کوم ځای دې غواړي هماغه سره سمولی شي. نو ډېره مننه چې ویډیو دې تر پایه وکتله. تر بل لیکچر پورې به انشاءالله سبا به بل لیکچر درته وایم. لسم لیکچر.